د کندهار شړوالی رهبری د یونپس مسيل مسئولینو سره لیدنه وکړه د کندهار شړوالی مسئولین وای چې د کندهار شړوالی رهبری د ملګری ملتونو د پروژې د خدماتو د دفتر یونپس مسيل مسئولینو سره لیدنه تر سره کړ چې په کې پر یو لړ مهم موضوعات بحث او خبرې تر سره شوې د کندهاروالۍ ویانسي پلاسي مای چې د کندهاروال حجي ملا حکمت الله خوند د تخنیکي او سېکټوري رئیس او اړون انجنیرانو په شمول د ملګرو ملتونو د پروژو د خدماتونو دفتر يونپس موسسه له مسولینو سره د روان کال د پروژو په اړه مجلس سره کړی په یاد مجلس کې لمړي د يونپس موسسه له خوا په تیر کال کې د ترسرسو پروژو معلومات وړاندې کول او ورپسې د راتلونکو پروژو د شریکیدو په اړه هر ارخیز بحث و سو د يونپس موسسه موسلین کندهاروال ته ډاټ ورکړ چې د شړوالي د پلان مطابق به پله پروژې ډېر جر د شهر په مختلفو ناحیو کې شروع کړي په یادو پروژې کې د کوڅو کانګریټ کول او ترڅنګ به د سینادي دوالونو جوړول په نهم ناحیه کې د مانه د پاتې برخه جوړول د احمد شاهي جادي د ګلدان په اساسيو ميري ډول جوړول په 15م ناحیه کې د مهم سړک رغول د دوهم ناحیه اړوند د خندق رغول او داسې نورې مهمې پروژې شامل دي په یادو پروژو کې به په زیات شمېر هیوادوالو ته په پني او غیر پني ډول د کارکوله زمينه هم برابر شي کاند هر شړوال حجم لا حکمت لا خوند یی نفس مسل مسولینو څخه ځنګړ مننه وکړل چې د شړوالي د پلان مطابق پروژه عملي کوي او د شهر په آبادی کې برخه اخلي